سبحانه وتعالى په سپېڅلي نامه چې ډېر مهربان او رحم کوونکی دی، ملګرو نن به در سره پر دغه یو دو موضوع باندې خبرې کوم. یو خو دا د پښتون ژغورنې غورځنګ او دوم یوکرین او روس په اړوند نن تبصره، په دې باره به سره خبرې کوم. ما سره دا ویډیو هم ده، په دې ویډیو کې چې دی دا منظور پښتون یو څه خبرې کړي دي، په هغې باندې به هم در سره تبصره کوم. د علي وزیر په اړوند باندې چې علي وزیر تر اوسه پورې ولې نه راخلاصېږي، نو لومړی چې په هغې باندې شروع وکړم، زه به د یوکرین په اړوند یو څو خبرې وکړم. دا لکه څنګه چې د پرون راهیسې تاسو معلومه ده چې روسیه په یوکرین باندې خپل یرغل یا عمله شروع کړې ده، او د دغه یوکرین ډېرې برخې چې دي هغه ځینې نیولې دي او ځینې بمبارۍ، د دې لپاره چې ناټو یا دغه چې دی امریکا هغه د هغوی سره مرستې ونه کړي، نو دوی ولا میدانونه او هغه ځایونه خاص کر هغه کوم په بهر کې هغه توره بهیره چې ورته وایي، په هغې کې چې دوی ځینې کشتیګانې دي هغې مرستې دي دي جنګي جهازونه چې ورته وایي. نو داسې مسله داسې ده لکه موږ خو لکه افغانستان یا موږ ته په کار نه ده چې دیو دغه وکړو حمایت او نه چې وي هم څه ګټه نه لري، خو دا زموږ دپاره داسې خاص مقصد هم نه لري. خو بیا هم انسانان پکې مري دغه جنګ ته، او کیدای شي که دغه جنګ کې لکه روسیه چې څنګه اختار ورکړی د امریکې او ناټو ته که چې تاسې په دې کې مداخله وکړئ، نو بیا به تاسو زموږ د طرف نه ډېر قوي ګزار ووینئ. نو هغه وخت کې بیا په هغه صورت کې که چېرته ناټو مداخله وکړي یا امریکا، نو بیا د دې ضرر چې دی بیا دغه جګړې به ټولو ته ورسېږي. او که دوی مداخله ونه کړي او روسیه پرېږدي، نو روسیه به په ډېر لږ وخت کې یوکرین ونیسي، ځکه چې یوکرین تقریبا ټول بنیم لکه هغوی عسکر دي او داسې خاص قوم نه لري چې د روس په مقابل کې دوی مقاومت وکړي. بل د یوکرین په ځینې ساحو کې لکه ولایتونو کې، موږ ورته ولایتونه ویل څوک ورته صوبه هر شی چې ورته ویل، په هغې کې د خپله روسانو هغه روسي نژاده خلک چې دي هغه پکې ډېر دي، لکه روسي ژبه هم سره بیا وایي، ځکه د یوکرینی او روسي ژبه کې داسې خاص فرق نشته، خو بیا هم یو څه اندازه هغه فرق چې پکې دی هغه پکې شته. یعنې لکه تقریبا دا بیلاروس خلک او د دې یوکرین خلک او خپل روسان تقریبا دا ټول یو نژاد خلک دي. خو بیا هم لکه دا نور هیوادونه لکه امریکا او ناټو لکه اولې دغه یوکرین دی ته وهڅو چې دغه کې خپله خپلواکي اعلان کړي، خو بیا وروسته لکه کله چې لکه اوس پرون نن نو بلکې نن دغه ویلې د یوکرین هغه کوم ولسمشر چې دی چې ما د یورپ او د دغه ټولو هیوادونو ولسمشرانو یا پاچاهانو ته تلیفون نه وکړه، خو یو هم ما سره لکه د دې ژمنه ونه کړه چې زموږ مرستې ته به راودانګي، او عینې راته دا ویله چې تاسو به په ناټو کې هغه کوم تړون چې دی په هغې کې شامل کړو، ځکه ناټو دغه تړون داسې دی لکه که په یو هیواد باندې ناټو حمله وشي هغه داسې لکه په ټول دغه ناټو کې چې څه هیوادونه دي لکه هغه بیا داسې فکر کوي چې په دغه ټولو باندې حمله کول دي. لکه دا په دې کې دا کوم زیړ مادي دا کوم دغه چې دي دا د ناټو هیوادونه دي، دي کې دا یوکرین چې دی دا په شین رنګ کې دی که تاسو ورته وګورئ، دغه نور خواته روسیه ده. نو دغه هیوادونه دوی لکه ویلي وو اول سره واده کړي وو چې تاسو به موږ سره په ناټو کې شاملېږئ، خو هغه ورسره شامل نه شو. خو بیا هم لکه موږ سره خو اوس هم ډېر بد کړي وو، ځکه زموږ په هیواد راغلی وو ډېرې بمباریګانې کړي وو، ډېر افغانان یې شهیدان کړي، بېرته لاړ. اوس هم هغه خاص کر دی او هغه زمونږ په هیواد کې لکه کو سره مرستې کوي چې دا زمونږ د قوم خلافیات ته دغه کوم دغه چې دی داخلي جګړه دې ته د اور لمن وایي. همداسې امریکا هم داسې ده، دا غربین ټول داسې دي چې کله هم یو هیواد ته راځي بیا هلته مداخله کوي، هغه د هیواد قومونه په جګړه باندې چې بیا په دوی حکومت کوي. نو موږ اوس بیا هم لکه د دوی او لکه د دې سره دغه د پنجاب پرون هغه وزیر اعظم ځکه اسی دی هغه عمران خان ځان ته پښتون وایي، خو هغه یو خرج شوی پښتون دی، د پنجاب د منافعو دپاره استعمالېږي. که چېرته دا د پنجاب د منافعو دپاره نه استعمالېدلی او یو خاص عام پښتون وي، نو بیا به ورسره د پښتنو مینه درلودلی، خو دا یو غلام پښتون دی. نو چې غلام پښتون دی پښتانه یې د پنجاب په غلامۍ کې ورکوي او د دوی وسایل هر څه د هغې په خدمت کې کړي دي، نو دا بیا داسې یو خاص معنا پښتنو ته نه لري دغه رقم خرج شوي پښتانه چې په د بل ګټو دپاره کار کوي. لکه اوس څو موده مخکې تاسو به لیدلي ما سره هغه ویدو بابا هم، خو ما بیا وانه چوله ځکه ما ویل زه نن به په دغه خبرې وکړو په منظور پښتون باندې. نو هغه دغه چې لکه
پرونو په بولدا کې سپین بولدا کې الته به د افغانانو سره دوی هغه شخړه کړې وه نو خو طالبانو ته کلک گزار ورکړی و همیشه زه دا خبره کوم په افغانستان کې چې هر ګوند په حکومت کې راشي بس دوی ورته مخالفین پلټه کوي اوس بیا لکه د شمالي ټلوال یا لنډغر هغوی دا خبره کړې ده چې موږ به چې کله سپرلی راشي نو موږ به بیا لکه کوشش کوو چې په ځینو ځایونو کې په طالبان باندې حمله وکړو یا په دې اوسني حکومت باندې حمله وکړو خو موږ هر وخت چې په افغانستان کې هر مرکزي حکومت موږ د هغې ملاتړ یو ځکه چې دې سره بیا شورش جوړېږي موږ د هغې ته خو زه ما لکه هر رقم چې په یوکرین کې په انسان باندې ظلم کېږي د هغې نه ډېر ظلم زمونږ د پی ټی ایم په خلکو زموږ پښتون ژغورنې غورځنګ او په هغه پښتنو چې په پنجاب د اثر رسوخ لاندې اوسېږي په هغې ډېر شوی دی موږ باید هغوی هم دغه ما مقصد هم دا خاص لږ مې هغې باندې خبرې کولې چې موږ اول باید د خپلو پښتنو نه ملاتړ وکړو پښتانه سره یو شو او یو بل سره مرسته وکړو او خپل غږ پورته کړو نړیوالې کړو چې پنجاب د غلامۍ نه ځان را خلاص کړو هسې پرون چې مې ولیدو لکه دغه یوکرین دومره فوج هم لري بیا هم ټکنالوژي هم ښه ده خو هغې و هغه کوم دغه چې دی هغه د جنګ دپاره کوم هغه اراده چې په کار ده هغه کوم په کومه اراده یا همت چې په کار دی هغه هغوی نه لري دا صرف یو افغانان دي چې هغه دلته راځي دوی لږ که هغې سره جګړه وکړي وکړي په تش لاس باندې بیا هغه وباسي خو بیا پرې بل لاشي خو په کار دا ده چې موږ که یو اتفاق وایي موږ باندې به بیا څوک راتلی هم نه خو ځکه دچل لکه تېر ځل که امریکا راغله مو به هوایي بمباري به هغوی کوله او زمیني خلک چې وو هغه هم دغه د ازبک او دغه لنډغر د شمالي دا ورسره یو ځای شوي وو د دوی په واسطه باندې راغله ګنې دوی به داسې نه شو راتلی ځکه یو لاس نه وو افغانان که یو لاس بیا په دوی راتلی نه شولو نو دغه یو څه مسلې شته ښه زه به دغه وکړم دا څنګه دغه چارټونه هم راولم زه د دغه خبرې کدم ځکه زه همیشه په دې باندې ما خبرې کړې زه اوس د منظور پښتون ځینې خبرې کدم ډېرې لنډې دي هغه به واورئ لکه ځکه دا همیشه زه خبره کوم چې پښتانه غلامان دي خو په دې نه دي پوه چې په پښتونخوا کې چې کوم اوسېږي چې موږ غلامان یو ځکه هغې ویله دا یو مرض دی تر څو پورې چې د مرض تشخیص نه وي شوی د مرض علاج نه کېږي نو هغه ویله چې اول باید موږ دا پښتنو ته په ګوته کړو چې تاسې غلامان ایستئ او دا ومنئ ځکه ستاسې ټولې فیصلې چې دي هغه په پنډۍ کې کېږي نو چې کله تاسو په دې پوه شولې بیا بروسه تاسو وکولی شئ چې د غلامۍ څخه ځان را خلاص کړئ هغې د علي وزیر دپاره تقریبا دا څومره ورځ ده څوارلس که څو دیارلس که څوارلسمه ورځ ده چې دوی دغه پرلت والی دی مګر هېڅ لکه په پنجابي دغه قوتونو باندې یا پنجابي آرمي باندې د هغې په دغه ادارو باندې هېڅ قسم خاص اثر نه لري ځکه چې هغوی په خپل قوت او دغه باندې ډېر مغروره دي نو الله دې د پښتنو سره خپله مرسته وکړي دلته یو څو کومه ورځ وه خو پنځم د مارچ دی که څوم دی خو هغه به بیا ملګرو ته په دغه جرمني کې جوته به وتئ چې په کومه ورځ دوی مظاهره کوي هغه د دغه پرلت په دغه باندې فرانکفورت کې دغه د یو لارون لاریون یا یو احتجاجي مظاهرې دي نو په کار دا ده چې ټول هغه افغانان چې هلته په دغه فرانکفورت کې ژوند کوي باید دغه لاریون دغه کې برخه واخلي او د منظور پښتون په ملاتړ باندې دغه لاریون ته ورشي نو زه به لږ د منظور پښتون دا خبرې کېدم او انشاءالله تعالی بیا به پیروسه زه خپله هم تبصره لرم او بل اخره کې یوه بله ویدیو ده هغه ډېره لنډه ده تقریبا یو لس ثانیې د په هغې به بیا زه خبرې کوم تاسو دا ویدیو در سره واورئ زموږ د پرلت دوه مقصدونه دي یو خو مزاحمت دی چې د خپلو بردیانو د خپلو ولس د مفایلو لپاره کوو بل دلته خپل کام به څه خبرې خودل دي چې دوی ته احساس وشي چې د دوی ژوند څه دی تر څو چې د یو بیماری تشخیص نه وي شوی یو بیماری معلومه شوې نه وي تر هغې د دې بیماری علاج نه شي کېدلی هر چېرته چې لاړ شي تر ټولو سخت بیماری به هغه درته پرېږدي چې تشخیص یې نه کېږي چې معلومېږي نه چې کله یوه بیماری معلومه شي هم خلک احتیاط هم شروع کړي هم دوایي هم مونږ د غلامۍ خبرې کوو حقیقت دی هر هغه وګړی چې د خپل ژوند د تیار یې نه وي هغه ته به پخوا زمانو کې غلام ویل کېږي غلام مانا د خپلې کپڑے هم د مالک د آسام مرضی هم د کوم کار کوم کوم نه کوم چې د لاړ څخه چې د سمارټ دا به د هي اختیار وو مونږ باسي ته کوم غلامان یو د تخصیص د څه تزلیل د پاک نه کوم د خپل ځان تزلیل کوو
بدل کې دا د رسمي د دغه بیماری چې پاتې ولګي چې موږ یې علاج شروع کړو ځانونه دغه وباسو من تاسو د تقدیر پیسې دې په پیټې کې دي ستاسو وطن ستاسو ملک دی دا په پیټې کې لیکل دي او ستاسو د تقدیر ماحول دا ستاسو په ویډیو لیکل دي په دې کې هر جمله ستاسو وطن نه یو برباد او یو پاره د دې وطن جوړول دي او ځان آباد ول دي خبرګرو دا نور دومره مهم نه دي خو بیا ما سره یو بله ویدوم دا ځکه چې چین چې دی یو اسلامي ایپ چې هغې کې به اسلامي خپرونې کېدلې هغه په چین کې چې دی هغوی بند کړو دلته ګوره موږ همیشه دا خبره کوو چې دا یو ډېر منافق هېواد دی دغه پاکستان ځکه دا ډېر افغانانو ته معلوم دی خو ځونته تر اوسه پورې نه دی معلوم جوت وطن دی هغه څه فکر کوي چې رښتیا واقعا دا یو اسلامي هېواد دی او د اسلامي نظریه لري مګر داسې نه ده دوی صرف خپل مفاداتو ته ګوري هیڅ وخت کې دوی لکه د اسلام دپاره کار نه کوي زه همیشه دا خبره کوم دوی د خپلو ضرورتونو د خپلو ډالرو ګټلو دپاره همیشه دغه قوتونو سره لاس ورکړی دی چې کوم یو د اسلام په خلاف یا د اسلام په ضد باندې کارول کېږي لکه اوس وګوره امریکایان چې راتلل ټولې اډې ورله دوی ورکړې لارې ورله دوی ورکړې خپل بندرګاه ورته دوی ورکړه چې په افغانانو باندې هغه بمباریګانې وکړي نو دا یو ډېر منافق هېواد دی پاکستان هلته چې دی د اسلام په ضد باندې کارونه کړي دي ورته د اسلام خلاف وي خو زه در هېڅکله دا نه وایم ځکه دا د اسلام قلا نه په یو مسلمان هېواد باندې ډز نه کېږي او نه د اسلام قلا نه په یو بله قلا باندې چې هغه اسلامي او ګاونډي په هغې باندې ډز نه کېږي خو او یا بل چاته دا کافرو ته هم داغ نه ورکوي چې هلته راشي په یو اسلامي هېواد ګزار وکړي یا ډز وکړي خو داسې ده چې دوی همیشه خپل مفادات لټوي ډېر خودغرضه دي د اسلام کیسه کې نه دي بس هغه د میډیا د لارې پښتنو کې ځکه چې پښتانه یو سپېڅلي خلک دي او د اسلام سره ډېره مینه لري هغه د سره دا ښکاره کوي چې واقعا موږ دغه اسلامي نظریه باندې جوړ شوي وو او په دې باندې باید دغه څه نورې صوبې چې دي کوم قومونه دي دا باید زموږ سره وي او هغه اصلا دوی داسې یو ځای کول نه غواړي دوی دا غواړي چې هغه د دوی په غلامۍ کې پاتې شي او ځکه د دوی وسایل هغوی ویسي او دوی پیس پوهېږي ځکه اوس وګوره که تاسې کله د لاهور یا د پنجاب ترقی وګوره اولته د یو سړی هغه روزګار چې کوي یا معاش اخلي هغه وګوره بیا راشي پښتونخوا کې وګوري نو ځمکه او اسمان پکې فرق دی او بیا اکثره چې دغه ځای نه کوم پنجابیان راځي هغه په لوړو پوستونو باندې په پښتونخوا کې کار کوي مګر دې نه چې ځي هلته صرف دغه یا به یو ځای کې چوکیداري یا به ډریوري هغه په هغه ډرامو کې مقاره کوي نو هغه ډېر په ټیټه سطح باندې هغه کارونو ته ځي یا یو نیم چې په کې نو هغه خپله سرمایه ویسي هغه په پنجاب کې بیا هغه سرمایه گزاري کوي یا پانګونه پکې کوي هغه بیا په لکه هغه څه کارکوونکي چې بیا د پنجاب کې ځي ګټې مالته ځي نو هغه یو خو هغه د دغه تجارت والا خلک ځي او بل هغه ټول هغه نوکران چې لکه نوکري کوي یا روزمره مزري کوي دغه خلک هلته بیا ځي نو زه به دغه اخرنۍ دغه هم لږ تاسو ته کېږدم هغه زه به زه وګورم څه تکه چې هغه هغه اخرنۍ ځای زه راولم ځکه چې بیا دغه خبرې چې پکې وي هغه دومره اخرنۍ هغه بیا بله موضوع باندې وي خو زه به دا چین میں قرآن کی سب سے مقبول ایپ کو بند کر دیا گیا ایپل نے قرآن ایپ بند کرنے کی تصدیق کر دی ہے ان کا کہنا ہے کہ قرآن ایپ بند کرنے کا فیصلہ چینی حکام کے کہنے پر کیا گیا ہے چین میں قرآن پاک کی سب سے مقبول ترین دین مقصد مدد دے چھ صرف اسن دوی دا منافقت پاکستان چھ کہ دوی لکه هیڅ وخت په چین باندې دوی نیوکې کوي نو وایي چې هلته په اسلام باندې ظلم کېږي یا مسلمان سره ظلم کېږي مسلمانان چې دي هغه هلته یو قسم نادغې وله جوړ کړي دي هغې کې زنداني کوي بیا هلته وهل ټکول کېږي لکه د اسلام نه کوشش کوي چې دې واړي خپلې عقیدې نه واړي مګر که بیا هم دغه کار لکه په هند کې و چې ځکه بیا د بیا ډېر غږ پورته کوي او د اسلام په نوم باندې همدغه کوي موږ د دواړو لکه چې هر ځای کې د اسلام په ضد باندې کار کېږي موږ دغه ټولو مخالف یو خو د دوی دغه دروغ سیاست یا منافقت دا پد سر خپل افغانانو ته باید دا جواز شي چې دا ټول دروغ دي همیشه زمونږ افغانان په دې باندې دوکه کړی دي د اسلام په نوم باندې او زمونږ په هیواد کې مداخله کړې ده او هغه خلک چې لکه د دوی په دغه سازشونو یا دوکه کې راځي هغه افغانان چې په سر کې مازه نشته ځکه دغه ډېر استعمال شو دغه څولې کوم نزت کیږي
تقریبا 300 کال کیږي چې دوی استعمالېږي مزه په ساسې پته اوسو سرګندونه ورولم نو به بدن اجازه واخلم ابراهيم شته پر سلامونه را لګري او دا ته به زموږ نړۍ مننه ده خدای ورو به یو شی لیکري دا بایتو ورو چې دې چې لیکري افغانانو خدای ورو ومنه د ادم تشدد نو لاس واخلې ځکه به زه نه مې مده به تاسو کړو ولله دا د هیڅ خې او فائدې مخلوق نه دی چې لیکري ډېر مننه ورو دا خبره خو صحیح ځکه چې پنجاب چې دی هغه د ادم تشدد په دغه باندې نه پوهېږي ځکه دوی سره چې بېرته جواب له بېرته په هماغه شان ته زور ور نه کړی شي هغه دغه نه اصلاح کېدونکي خلک دي خو یو کار دی چې کوشش دا وشي چې اول یو لاس ته څه راوړل شي چې مقابلې دپاره ځان آماده کړي او پښتانه دې ته آماده کړي او نړۍ مننه ابراهیم شکر وایي لیکلي ژوند ژوند منظور پښتین او علي وزیر ژوند ژوند پی ټی ایم نړۍ مننه دا خو زموږ د همدغه دی دا مې ته شته د پاکستان د انلاند د پاکستان حقوق واړي د څه چلې دا خان ځای وروره اصلا مقصد څه دی ځکه دا زبم دا خبره پکې څوک کې تاسو لکه ګوره دغه چې دی منظور پښتون هغه په دې باندې پوهیږي چې موږ غلامان یو او زموږ پیسې هغه ومه لکه په پینډۍ کې کیږي زموږ تقدیرونو لپاره لکه په دې ژوند کې دلته چې څه لیکلي کېږي خو د الله دخوا نه هغه دوی زموږ پیسې کوي زموږ د هر څه نو هغه پوهیږي خو هغه د څه هغه په دې پوهیږي چې اول باید دغه ګلخانان په دې باندې وپوهیږي چې دوی غلامان دي او هغه د پاره ګوره د پرلتې والی تقریبا دیارلس سمه ورځ ده دې به دېنه وروسته ځکه هغه غوښتنې کوره نه منلی کېږي هغه به اسلام آباد ته ډېر پښتانه به دې ته هڅوي چې په اسلام آباد باندې راشي او دې ته لانګ مارچ وي چې هغه وکړي نو دغه شان دی کېږي لکه کار دی اول باید خلک راویښ کړي هغې کې هغه شعور واچوي چې دا لکه غلامان دي ځکه هغه ایسته مني هغه اوس هم چې موږ کله هم د پنجابي آرمي یا د پنجاب خلاف کومه خبره کوو هغه ځینې ګلخانان راځي همدا یوه کوي پنجابي آرمي زنده باد چې کله دغه شي هغه بیرغ جګوي لکه ګوره هیڅکله به یو پنجابي د بیرغ نه جامې ځان ته نه جوړې کړي همدا ګلخان دی چې ځان ته جوړوي دا اوس پورې په دې نه پوهېږي چې دغه جنډه چې ده دا د پنجاب د برادرستۍ جنډه ده او زما د غلامۍ جنډه ده د دې معنی چې دوی نه پوهېږي نو هغه خو لا بېلږ وخت غواړي چې تر څو پورې هغه خلکو کې هغه شعور بیداره کړي نو بیا به وروسته ټوپک ته لاس کوي ښه تا لیکلي چې ما ته زنګ شه دلته خو دس شل به ته وکړي د خیر سره زه به تا ته یا ته ما ته یو مسیج وکړه مسنجر کې بیا چې په کومه ورځ وزګار وي زه به درته یو لینک دی مخصوصه به تا بیا درلیږم ځکه هر څوک چې غواړي کولی شي راشي خو داسې راسن زه هغه اوس نه شم کولی تا ته درولیږم یو خو وخت کم دی ځکه اوس پروګرام خلاصېږي که نه دلته مې ته شو کولی شي درولیږم خو زه انشاءالله تعالی همدغه لینک به ته زه بیا په بل ورځ باندې درولیږم هغه یو که بیا دې زم نه والا طریقه به هم ته دروښیم ځکه ما سره دا کوم زما سټوډیو چې دی دا بل سټوډیو ده دا سټریم یارډ نه دی که نه نو زه به ته بیا هغه طریقه دروښیم ته سره کوم کولی شي ما سره په دې پروګرام کې ګډون وکړي مننه خان ځای وروره زما مسنجر ته د سره به یو میسج وکړه یا دته به ته لکه زه به ستا کمنټ لاندې خپل واټسپ نمبر پرېږدم بیا کولی شي بیا په هغې باندې وکړي خو یو درې ګنټې وروسته یا دوه ساعت درې ساعته وروسته دی ورور سلامونه نیکې هیلې ټولو ته وړاندې کوم نړۍ مننه شاپور مومن ورور دی نو ستاسې کمنټونه هم خلاص شروع نو تر لکه یو کره ستاسې نه باید مننه وکړم هغه ملګري چې دغه ویډیو د نورو پښتنو افغانانو سره شریکوي له هغه یو څخه یوه نړۍ مننه او لکه چې دا زموږ پروګرام ګوري سرګندونې کوي ما دپاره کوم نوی دغه لري سرګندونه یا یوه لارښوونه لري دغه ټولو څخه یوه نړۍ مننه تر بیا مو په لوی الله جل جلاله سپارم خوشحاله راوسو کاله جنده لري د الله جل جلاله په امان.